PC چرته دی تا ته پته نشته نو ور روان ده کینا الکا یو کپ چای روړه چرته را روان ده تا ته پته نشته په amanet.com باندې نو وځي دې سنگا به راځي با چرته به راځي با سټې به راځي با دیلا پاره ځي دې amanet.com سبسکرایب وکي amanet.com Pakistan's first investment portal. مشورہ امانت ہے.